د پسرحدی ولایت کونړ کې او بیا په دې ولایت کې د نړۍ ولسوالۍ د طالبانو لاسته لوېدلې ده. داسې هم ویل کېږي چې نړۍ ولسوالۍ ته تازه دمه ځواکونه رسېدلي دي. خو دا چې تازه صورت حال څه کېدای شي، موږ سره د کونړ والی محمد اقبال سید همدا اوس د سکایپ په کرښه په خپرونه کې میلمه دی. والی صاحب ښه راغلاست، ډېره زیاته مننه چې زموږ بلنه دې ومنله. په نړۍ کې څه وضعیت دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. اول خو د آریانا نیوز ټولو لیدونکو او اورېدونکو ته خپل سلامونه وایم، کې هیلې وړاندې کوم. تاسو ته بهتره معلومه ده چې د کونړ ولایت 15 ولسوالۍ لري او د دې ولسوالۍ له جملې څخه شپږ ولسوالۍ زمونږ د ډیورنډ په فرضي کرښه باندې پرتې ولسوالۍ دي. د ډیورنډ کرښه موږ 162 کیلومتر په کونړ کې لرو چې د دې کرښې تقریبا 140 یا 145 کیلومتره دا خلاصه پرته ده. په دې وروستیو کې تاسو ته بهتره معلومه ده چې د افغانستان دښمنانو په ټول افغانستان کې یو نااعلان شوی جنګ، نیابتي جنګ، او په همدغه حال کې دغه جنګ شاید ده. تروریستي ډلې د لشکر طیب، جیش محمد، د مجاهدین بدر، د طالبانو ډیورنډ د کرښې زیات تعداد او رهبري هم د یو منظم سیستم له لارې کېږي. موږ هم کوشش کوو انشاءالله د موږ د کونړ ولسونه، د کونړ غیور او باشهامته خلک، دا خو د نظام طرفداره خلک دي او دوی د نظام لپاره د افغانستان په هره برخه کې. والی صاحب، که د نړۍ ولسوالۍ تازه حال را سره شریک کړئ چې اوس مهال دغه ولسوالۍ د افغان حکومت په لاس کې ده که د طالبانو؟ نه، دغه ولسوالۍ چې ده دلته موږ د دې لپاره چې موږ خپل قوتونه غږ کړو، د دې دغه جغرافیایي موقعیت درته ښیم چې د نړۍ ولسوالۍ یو سرحدي ولسوالۍ ده. د یو خوا نه د نورستان، د کامدیش او د برګمټال د ولسوالۍ سره نښتې ده، او د یو طرف ته د ډیورنډ کرښه ده او چترال سرحد ده، او همدارنګه د غازی آباد ولسوالۍ ده. د موږ نړۍ ولسوالۍ لپاره اوس موږ کوشش کوو چې خپل قوتونه تنظیم کړو، منظمې کړو، او د هغې لپاره د عملیاتو پلان جوړ کړو او بیرته دغه ولسوالۍ ونیسو او هغه محلي حکومت ولي هلته موږ ولې طالبانو ته پرېښوده. والی صاحب، تاسو بهتره معلومه ده چې دغه 40 ورځې د غازی آباد په ولسوالۍ باندې، چې د غازی آباد ولسوالۍ دا هم یو سرحدي ولسوالۍ ده، په دې باندې د غازی آباد او نړۍ ولسوالۍ ترمنځ لاره بنده وه. لاره بنده وه، دا او دا د اوږد وخت لپاره، او دلته د دښمن هجوم په بیخي زیات و، ځکه غازی آباد ته دوی د یو ولایت په سترګه ګوري، او دلته خارجي اتباع او داسې خارجي خلک راغلي وو چې هغوی نه په ژبه پوهېدل، هغه هم راغلي دا جنګ رهبري کوي. د غازی آباد ولسوالۍ لاره بنده وه، او د لارې بندېدو په صورت کې د غازی آباد په ولسوالۍ کې یو مشکل پیدا شو. نو د غازی آباد سره د نړۍ ولسوالۍ چې ده دا شریکه ده او دا تړل شوې ده. نو د نړۍ ولسوالۍ بیا د معاصرې حالت ته لاړه. نو چې د معاصرې حالت ته لاړه، نو اوس موږ پلان جوړوو چې د اسمار له طرفه ورشو د غازی آباد لارم خلاصه کړو، د غازی آباد ولسوالۍ بیرته خلاصه کړو، د هغې نه وروسته نړۍ ته لاړ شو. اوس موږ د خپل قوتونو په منظم کېدو کې یو، په بسیج کېدو کې یو، او هغه امکانات چې موږ د مرکز نه راغواړو یا د کونړو نه راغواړو، د هغې په برابرولو کې یو. نو دغه امکانات چې برابر شو، د بیت ورګرزو ښاغلی محمد اقبال سید د کونړ والی را سره په خبرونه کې وصل دی. والی صاحب، تاسو مهرباني وکړئ خپلو خبرو ته دوام ورکړئ. او ما منګه د قوتونو په بیرته منظم کولو کې او د امکاناتو په پوره کولو کې ان شاء الله منګه عملیاتي پلان ورته جوړ کړی دی. ان شاء الله په نږدې وخت کې به بیرته د محلي حکومت او حکومت ولای د چتر لاندې راولو او دا ولسوالۍ به بیرته ونیسو. والی صاحب،
د نړۍ ولسوالۍ له سقوط سره آیا تاسو ولیدل چې جنگي تجهیزات طالبانو ته پرېښودل شول؟ ګڼ شمېر جنگي تجهیزات ولې دا کار وشو؟ نو تاسو بهتره معلومه ده چې د نړۍ ولسوالۍ شوه دا د معاشرې په حالت کې وه. دا د هغه سره د اسد آباد سره د ارتباطي لاره د دې نه وه، د غازی آباد ولسوالۍ بنده وه، هماغه لاره چې د غازی آباد ده چې دوی بنده کړې وه او لاره کې میندوزاري. پوښتنه دا مطرح کېږي والي صاحب چې کله چې معاصره کې هم وي نو دغه جنگي تجهیزات افغان ځواکونه د طالبانو پر ضد باندې جګړه نه کوي، بید مقاومت نه ولسوالۍ مخالفینو ته پرېږدي او هغه څه جنگي تجهیزات چې هغه ټول بیا د مخالفینو لاسته ورځي، فکر نه کوي چې دا د افغان حکومت دپاره دغه د دفاعي او امنیتي بنسټونو دپاره یوه لویه ضربه ګڼل کېږي؟ او دا خود افغانستان چې د اقتصادي حالت موږ تاسو خو پوهیږو چې موږ خدا څلوېښت پنځه څلوېښت کاله جنگ په دې ملک کې روان ده. که دغه جنگ په بل ملک کې یا په بل ملت باندې و نو هغه به د دنیا له نقشې نه هم لرې شوی و هغه ملت. ولې دا د افغانانو د شهامت او د افغانانو د غیرت او د دوی هغه جینیټیکي خاصیتونه دي چې د حوادثو په مقابل کې دوی مقاومت لري. کنی داسې ملتونه دي چې د پنځه ورځو د جنگ مقاومت نه لري، د لس ورځو د جنگ مقاومت نه لري. همدغه دا څلوېښت کلن پنځه څلوېښت کلن جنگ په موږ باندې تحمیل شوی ده او په دې دوران کې د موږ اردو والي صاحب خلکو سره پوښتنه دا مطرح ده، درسته دغه موضوع بېله ده چې تاسو یادونه وکړه، خو پوښتنه دا ده چې ولې د جنگي تجهیزاتو سره سره ولسوالۍ پرته له مقاومته مخالفینو ته د حکومت مخالفینو ته پرېښودل کېږي؟ څه کیسه ده په اصل کې؟ دلته خو تاسو بهتره پوهیږئ چې دا جنگ چې ده دا خو دغه یو دوه درې نفره چې تاسو داسې فکر کوئ چې دا به داخلي خلک یو دوی جنگ شروع کړی ده، د دې جنگ شاته بسته یو استخباراتي اداره او د مملکتونو په سطح باندې د دوی نظامی رهبری ده. په افغانستان کې دغه نیابتي جنگونه رهبری کوي. دا خو ظاهره کې موږ ته د یو غومبسې په شکل باندې چې دوه درې نفره دي او تور او سپین پاجونه د سر نه تړلي دي او په دغه شکل یې موږ ته ښیي چې دا جنگ د دې دوه درې یا دغه څو نفره چې دي د دوی جنگ ده. در حال کې داسې نه ده، د دې شاته یو غټ ښامار ده او دغه ښامار چې ده دا جنگ رهبری کوي. نو منګه اچکله داسې نه کوو چې مثلا منګه موږ کوشش هم دا کوو چې دا د موږ ولسونه دي، دا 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 تاسو به د سپین بولدک وحشت لیدلی چې په ولسي خلکو باندې دوی څومره تیری وکړه، په مدني ټولنو باندې، په مدني فعالانو باندې ټول شهیدان کړه. نو منګه په دې هر څه پوهیږو، ولې منګه کله کله د منګه دغه مجبوریتونه چې دي دې ته هم باید وګورو چې موږ بې ځایه خپل اردو هم باید تلف نه کړو، تر هغې چې موږ اردو باندې جنگ کوو نو خو موږ خو هغه باید ښه منظمه کړو. انشاءالله موږ هر څومره ضد چې کېږي موږ بېرته د دې ولسوالۍ د نیولو لپاره ځان منظموو، ځان منسجمو او بېرته به دا ولسوالۍ نیسو، هم به تجهیزات ورسره نیسو. څه چې مو یاد کړه ښاغلی والي، ولې دا کار مو مخکې نه کوو؟ ګوره موږ خو اوس کوشش کوو، تاسو ته بهتره معلومه ده چې دا جنگ یوازې په کونړ کې نه ده، دا جنگ په ټول افغانستان کې دوی اعلان کړی ده او دا د یو چا لخوا رهبري کېږي، هغوی ته امکانات ورکول کېږي، هغوی ته اکمالات کېږي. هغوی دا تاسو ته چې ما یاده وکړه د موږ په تورخه هغه کې په کونړ کې د ډیورنډ په کرښه باندې اووه موټر رو لارې لرو او څلېرویشت پیاده رو لارې لرو. په دې کې صرف یوه لاره کې اوس دوه لارو کې د موږ سرحدي قوتونه پراته دي، دا نورې ټولې لارې د دښمن په مخ خلاصې دي. نو موږ اوس خو په هغه حد کې دا موضوع دا مهمه موضوع تاسو مرکزي حکومت سره شریکه کړې ده، آیا د قوتونو غوښتنه هم ترې کړې ده چې قوتونه تاسو ته واستوي تر څو په دغه لارو باندې هم څار ولري افغان ځواکونه؟ ګوره د دې لپاره خو موږ په هغه کې یو، دا خو ډېر اوږدمهاله هغه ده. په اوس وخت کې موږ کوشش کوو چې موږ په پښو باندې ودرېږو،
افغانستان په خپل په خو باندې ودرېږي او ترغه چې منګه خپل ځان خپل نه کوي کړه او خپل وس دغه دغه یو لکو او بیا زره وردو دي منګه چې دا اوس په ټول افغانستان کې په جنگ وسلو کده نو دغه دا یو 12 کیلومتر سرحد دا خو امکانات او ضرورت لري دا افراد او ضرورت لري او په اوس وخت کې امکانات نشته نو په اوس وخت کې منګه په هغه حد کې چې مثلا دې ته خو ډېر هغه پکارېږي دې ته ډېر پرسونل پکارېږي موږ فلحال لرو ورته چې موږ په خپلو پښو ودرېږو موږ خپلو منابعو نه استفاده وکړو خو اوس مشکل دا ده چې د افغانستان دښمنان اوس په همدې کوشش کې دي چې والي صاحب تاسو په دې باندې خبر یاستئ چې په نړۍ ولسوالۍ کې د وړو یو بوجۍ تر 2000 افغانۍ رسېدلې ده ګوره دا خو تر 2000 افغانۍ پورې رسېدلې ده د ما یو هیله دا ده چې دلته همیشه د خلکو انتقاد او د خلکو غوښتنې چې دي دا ټول په حکومت باندې ولې د طالب جنایات د طالب ظلم دې ته هیڅوک هم انعکاس نه ورکوي دغه لاره دا هغه خو خلک یې درسته ده چې طالب دا کار کړی دی طالب لاره بندی خلک خو د طالب نه کومه تمه هم نه لري چې ول دې دا کار وکړو تمه خو تاسو نه لري چې تاسو ته خدمات وړاندې کوئ طالب خو راځي کله چې ولسوالۍ نیسي عامه تاسیسات ورانه د منځه وړي د خلکو د تګ راتګ پلونه الوزي عام خلک د طالب نه کومه تمه نه لري ټول تمه ستاسو په طرف ده او تاسو نه تمه کیږي چې تاسو خدمات وړاندې کوئ او تاسو مسؤول یاستئ په دې برخه کې منګه د حکومت په کچه باندې او د هغه د منګه موسسات چې موږ سره کار کوي منګه په تمامه معنا باندې منګه د هغې لپاره هم امادګي لرو او منګه د مرکز سره په تماس کې یو صرف د ما یوه غوښتنه دا ده چې مثلا دغه ظلم چې دا خلک کوي ګوره جنګ چې ده جنګ په اسلام کې ورته اصول ټاکل شوي دي او په وضعي قوانینو کې ورته د جنګ اصول ټاکل شوي دي د آی ایچ ایل قوانین دا هم یا د جنیوا کنونسیونونه چې دي دا هم جنگ تعریف کوي چې جنگ څه ته وایي جنگ دې ته نه وایي چې ته په عام ولس باندې ډوډۍ بنده کا جنگ دې ته نه وایي چې ته په عام ولس باندې اوبه بند کا جنگ دې ته نه وایي چې ته د دوی زراعتي فصلونه له منځه ویسه اوبه پې بند کا په د څښاک اوبه پې بند کا دا خو بشري ناورین ده او د دې عامل هغه څوک درنو لیدونکو یو ځل بیا ورګرځو د کونړ ولی محمد اقبال صاحب را سره د سکایپ په کرخه ده د تخنیکی ستونزو له امله بخښنه له تاسو غواړو خو والی صاحب پوښتنه مطرح کوم دا چې که حالات کابو نشي نو کونړ کې د دانګام اسمار چپادره ماڼوګي او نورګل ولسوالۍ چې د ننګرهار په لویه لار پرتې دي دا به هم د سقوط له ګواښ سره مخامخ شو د حکومت مخالفینو لاسته به ولویږي څه پلان او څه برنامه لرئ په ټوله کې د کونړ امنیتي وضعیت د ټینګښت په تړاو باندې یو خو زه خپلو ولسونو ته او د کونړ ټولو باغیرته خلکو ته اطمینان ورکوم چې دا تبلیغات دي او دا تبلیغاتي جنګ دوی روان کړی ده ان شاء الله د کونړ ولسونه د کونړ امنیتي منصوبین دا به په پوره میړانه او په پوره طاقت سره د دښمن هر شوم هدف ته به دوی جواب ورکوي او پرون موږ قومندان د لیوا نن نو راغې په خوا دلته د لیوا قومنداني کړې وه او عملا د اشکارو مورال د موږ د امنیتي پر منصوبینو مورال دا ډېر عالي ده او هیڅ نن نورګل کې ان شاء الله دښمن ته موږ د دې فرصت ورکوو نه په چپه دره کې ورکوو او نه په دانګا مو اسمار کې ورکوو همدا به وسم موږ د دوی سره درګیر یو منتها دوی ظلم په ولس باندې کوي دوی د جنگ توانایی نه لري د موږ د امنیتي ارګانونو سره دوی ولس ځوروي ولس ته مشکل پیدا کوي ولس باندې اوبه بندوي هیڅ نوه بشري قانون بشري اصول ته دوی وفادار نه دي او هغه نهایی هغه د وحشت او د هغه چې په خزندو باندې ته اوبه بندې کړي چې په ونو باندې ته اوبه بندې کړي ته په فصل باندې بندې کړي
نو ان شاء الله د امدغه ازار به خدای پاک دا دا خلک وهی او ان شاء الله د دې خلک والي صاحب د کونړ اوسیدونکو وای چې د کونړ سیمې چارواکي یوازې تش خبرې کوي په عمل کې سنشته ده اوس لکه تاسو د ځواکونو د انسجام خبره کوي آیا الته د دغه ولسوالۍ چې نیول شوې ده او هغه ولسوالۍ چې د سقوط له ګواښ سره مخامخ دي تازه دمه ځواکونه رسیدلي دي د بیرته نیول دپاره اغه ول سوالی چې د تاسو یادونه وکړه د تا د منګا ټول قوتونه ورغلي دي یو خو د منګ ول سونه چې دی خپل داخل کې ک تاسو د خپل د منګ د ول سونه نظر واخلي به تر ده دلته یو مشکل دا ده چې یو څوک په خارج کې ناشتي او هغه په کولړ باندې تفسیره ورکړي دقیقا ام دا اوس د کم نظر کم معلومات چې ما تاسو سره شریک کړه هغه څوک دی چې په کولړ کې ناشتي د کولړ اوسیدونکو دی چې په کونړ کې ناشتي نو ته مهرباني دې همدې سړي نه پوښتنه وکړه چې په چا په دره کې بېګا دښمن ته څومره تلفات رسېدلي او دوی خپل هدف ترلاسه کړی که نه ده کړی آیا په شیګر په ولسوالۍ کې دوی ته څومره تلفات رسېدلي دي خو دا دا خو زموږ ولسونه د دې نه نه خبرېږي دوی صرف د هغه لپاره د انتقاد لپاره بعضې ټول ولس نه د کونړ ډېر باش شرف او باغیرت ولسونه دي ډېر قوي مشران لري دلته قومي سیستمونه دي دا یو څو دغه د فیسبوک چلوونکي د دې لپاره چې دا تبلیغاتي د خلکو اذهان خراب کړي خلکو ته تشویشونه پیدا کړي غلط تبلیغات کوي تاسو د کونړ د ولس د قومي مشرانو نه پوښتنه وکړئ د کونړ د ولس د علماو نه پوښتنه وکړئ د کونړ ولس د هغه اهل خبره نه پوښتنه وکړئ چې هغوی تاسو ته د کونړ اصلي وضعیت هغه کړي دا خو نو یو چې 15 کلن 14 کلن هلکي او هغه د کونړ په حالاتو باندې تبصره کوي او په هغې باندې خلک قضاوت وکړي خو دا خو صحیح قضاوت نه ده دلته 15-16 قومه اوسیږي او دلته قومي سیستم حاکم ده هغه قومي مشران نه پوښتنه وکړي چې تاسو ته وضعیت معلوم کړي چې څه مسله ده دلته داسې هم نه ده همدغه چپه دره کې د چپې درې علما د چپې درې مشران د چپې درې سپین ګیري همدا اوس مقابل کې درېدلي دي ورته ویلي چې ډز دې وکړ ټول ولس در باندې جګوم همدا اوس په ماڼوګي ولسوالۍ کې ټول ولسونه راټول شوي دي او ورته اوال ورلېږله ده چې حرکت دې وکړ ټول ولس درپسې درجګومه او بیا به ګورو د شیګل په ولسوالۍ کې کوم شک نشته دی والي صاحب ولسي پاڅون د افغانستان خلک درسته ده چې د افغان امنیتي او دفاعي ځواکونو په ننګ باندې درېږي او په څنګ کې درېږي خو پوښتنه اصلي دا مطرح کې اوس تاسو که په چپه دره کې عملیات کړي درسته ده دا خبرم درست اما خلکو سره چې د پوښتنې وړ دي هغه دا دی چې ولې یو ولسوالۍ پرته له مقاومته د تجهیزاتو سره پرېښودل کیږي موږ ویډیوګانې موږ سره شته دی چې په هغې کې وسلوال طالبان خپله همدا خبره کوي چې پرته له مقاومته هر څه پرېښودل شوي دي او هغه مهمات خپله ستاسو د افغان امنیتي او دفاعي ځواکونو په موټرونو کې دغه بار کوي په ټولنیزو رسنیو کې انځورونه راوتي دي چې مخالفین د حکومت مخالفین په ناړې ولسوالۍ کې ناست دي پښتانه اصلي دا مطرح کیږي عملیات په ټول هیواد کې روان دي یو ځای پرته له مقاومته خوشي کیږي تاسو بل ځای کې عملیات کوئ سبا به بیا په ناړې ولسوالۍ باندې عملیات کوئ تلفات به مینی هغه څه چې مهمات چې د مخالفینو لاسته لوېدلی دي هغه به بیرته په تاسو باندې استفاده کوي نو اصلي او مهمه پوښتنه د افغانستان خلکو سره او د کونړ خلکو سره همدا ده ګوره په دې وروستیو وختونو کې تاسو پوهیږئ چې کونړ خو الحمدلله د کونړ ولس او د کونړ خلک ټول د نظام شاته ولاړ دي تاسو خو د تخار د حالت نه خبرې تاسو د بدخشان د حالت نه خبرې تاسو د قندار د حالت نه خبرې داسې فکر مه کوئ چې دغه جنگ د موږ د یو څو نفرو طالبانو سره جنگ ده او دوی موږ سره جنگ شروع کړی ده او دوی راځي او دغسې یو کار کوي موږ د یو نااعلان شوي جنگ سره مخ یو چې دا یو مملکت د دې رهبري کوونکی ده په دې خو تاسو پوهیږئ چې په دې وروستیو وختونو کې څومره جنازې د ډیورنډ د کرښې نه اغاړه لاړې
د دې قضاوت وکړي چې د ټولنیز رسنۍ چې د دوی اکسونه شیر کوي دغه دنیا چې په دې باندې تفسیره کوي دا اوس چې شورا امنیت د مونږ د امنیت شورا یو راپور ورکړی چې دوی اوس بیا 15,000 نفر منسجم کړي دي دا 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 دوی چې دا مصنوعي ګیرې خلکو ته په ګیرو باندې ایښي دي او دلته جنگ رهبري کوي دا خو چا عادي خبره نه ده منګ خو دې دا خو دې ودرې نفر سره د موږ څنګه نه ده چې تاسو چې فکر کوئ چې موږ هغه دوه درې نفر چې دا تور او سپینه لنګوټي دې سر نه تړلې دي او موږ داسې فکر کوو چې دا هغه دا غومبسه ده او موږ د دې غومبسه جواب نشو ویلی دا شاته هغه لري همدا اوس د دوی ته تجهیزات د کوم جنه راځي همدا اوس دوی ته دا چې دا لیزري سلاګانې دوی ته ورکول شوي دي آیا طالب د لیزري سلا په استلام استعمال هم پوهېده ودا ټریننګ ورک ور شوې ده تجهیزات ورک ور شوې دي د شنه ده چې هغه هغه نه لري سپی جنان ورک ور شوې دي منګه یو نه اعلان شوی جنگ سره مخ یو او دا والي سبب پښتنه بل مطرح کیږي چې پاکستانی ځواکونه د ډیورن لکرخې فرضي کرخې د خواته د پرمختګ په حال کې دي او هڅه کوي چې د افغانستان خاورې ته نور هم مختره شي د ریپورتونه تر کومه بریده سم کېدای شي په کونړ کې خو په اوس وخت کې د دغه سې او پېښې موږ شاهد نه او یو خو دا ده چې مثلا د موږ خپل کې یو غټه دایه لرو د افغان ملت په صفت باندې چې موږ سره د تاریخ جبر شوی ده او د موږ په سینه باندې دا کرخه والي صاحب ډېره زیاته مننه زموږ وخت په تمامېدو کې د ستاسو د برخه اخیستو نه په پروګرام کې ډېره زیاته مننه کور مو ودان